شریک کې منیر بنیری صاحب ته دعوت ورکوم چې هغه راشي او خپل کلام راسره را شریک کړي. که څوک برای کرم تاسو کوشئ نو مننه به ها کېنه لکه ها که کېنه خو شعر درته وایم که نه کېنه بیا کېنه دوه رنګونه سپین او تور غم او خادي خور او ورور ما او تا جوړیږو نه موږ دواړه اوبه او اور پوی به شوم چې ستړی شوې تا چې به وې ښه نو نور ستا منیر چې وڅکي نو پروت وي ټوله شپه نسکو. بسم الله الرحمن الرحیم. پروګرام خو تاسو وران کو خو سراج لاله ته په کتابونو باندې مبارکي وایم او یو څو شعرونه درته وایم بیا به زم بس کړم. ښه پام چې په ما غلط ګمان ونه کې لکه ضرور در غاړې وتی یما پام چې په ما غلط ګمان ونه کې لکه ضرور در غاړې وتی یما لکه بچی مې غېږ کې ونیولې لکه د مور در غاړې وتی یما داسې ړنګ بنګ به مې قبول کې که نه داسې خور ور در غاړې وتی یما داسې ړنګ بنګ به مې قبول کې که نه داسې خور ور در غاړې وتی یما مړه نو تا خو ځان ته نه پرېښودم زه په وچ زور در غاړې وتی یما عشقه په سر مې خپل پلو ونیسه عشقه سرتور در غاړې وتی یما. دا په تصویر د قید اعظم جنگ دی نه یم پکې دا د دینار او د درهم جنگ دی نه یم پکې او دا د دې خلکو د دې غرونو سره مینه نه ده دا د دې خلکو په موسم جنگ دی نه یم پکې دا د دې خلکو د دې غرونو سره مینه نه ده دا د دې خلکو په موسم جنگ دی نه یم پکې په ما خپل حسن لکه ګرمه سیکه مسسوه د سترګو جنگ که محترم جنگ دی نه یم پکې. سر ته ووایم یاره نو قرآن تاسو راته ووایئ چې هغه لکه لاچي په هره خوا ماته ده جوړ حوصله مې په رښتیا ماته ده او زه چې د سترګو جنګ ته نیت وتړو نور مې د تورو جنګ ته ملا ماته ده زه چې د سترګو جنګ ته نیت وتړو نور مې د تورو جنګ ته ملا ماته ده بیګا ساقي جوړې په خپله سکلي د میخانې دروازه بیا ماته ده بیګا ساقي جوړې په خپله سکلي د میخانې دروازه بیا ماته ده ستا په قدم تا سره نشم تللی یم منیر جانه زما سا ماته ده. یو څو ټپه یې درته کوم او بیا بس کوه ښه ماښام دقه راته رنګ دې وخلی وارخطا یې چې د زړه غلی نو باچا یې یا چې په نصیبو کې بد چا یې او ته د سوات نه یې دروغ وایې نه دې رنګ سپین دی نه دې سترګې غټې دي نه سترګې غټې دي نه په شړق باران دی خالی وران دی موسمي حسن ته حیران دی نه یم نو لرې یم ارمان دی یا پلارې د نیم کلي دهقان دی لوري پڼې د غالګي پخپو کوي نه او پخپو کوي نه داسې زمانه ښکلی نه دی خو د هړ لمر وخلی نه دی زړه انتظار چولی نه دی یما ماشومتوب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه چرته پرېښودمه د لوړو غرونو په سر ګرځه زه اوږې تږې نهر ګرځه ګریوان شلېدلی بهر ګرځه یا دا مرور مرور ګرځه که مې رضا کړې د هندوې زوی به یمه
او زوی بهیما نو سور شال به په ځان پسې راښکه بابا لاړه یا چې پیر بابا لت لکه دیوان بابا لاړه چې پیر بابا لت لکه دیوان بابا لاړه بس زور مې نشته زما هم سور رقیبان دي خو هندوان دي یا په جینې باندې پیریان دي خو هندوان دي په جینې باندې پیریان دي خو هندوان دي او زه پې ګران یم په ما ګران دي په ما ګرانه زه پې ګران یم په ما ګران دي په ما ګرانه ستا غمونه مې یاران دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي ته بیخي د دوی په شانې مسلمانې ته بیخي د دوی په شانې مسلمانې دوی هم بلکل ستا په شان دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي او دا یاران دی ماران دی دا بی وخوری دا یاران دی ماران دی دا بی وخوری و دا منیر سارا روان دی خو هندوان دی یا پجینی باندی پیریان دی خو هندوان دی زه د خپل زړه منم زه د هیڅ چا نه منم ته باچا خان نه منې زه جوزه تا نه منم که دنیا ما مني خو زه به دنیا ومنم که دنیا ما نه مني زه دا دنیا نه منم که ملا ما ته غوږ شو زه به ملا ته غوږ شم که ملا ما نه اوري زه دا ملا نه منم که څه جایزه وي نو د سور کاپر هم منم خو ناجایزه ګورې د خپل دادا نه مسلمانۍ ته مې حیرانه شوله یوه هندوه مسلمانه شوله د هرکلي انداز مې داسې و چې په واپس تګ باندې خپیمانه شوله هلک د ایسو نشي ووجه جینۍ راخلاصه له زندانه شوله ډېره مننه منیر جان لالا ټول ملګرو ته درخواست دی چې اوس برای کرم ښکته کښېنئ ټولو ملګرو ته درخواست دی چې هغه ښکته کښېني ټولو ملګرو ته درخواست دی چې هغه اوس ښکته کښېني نو مننه به یې د ټولو څومره چې هم زمونږ ملګري دي نو هغه دې ښکته د سټیج نه کوشي منیر جان صاحب او څومره چې هم ملګري دي چې دي تاسو ټول د سټیج نه کوشئ زمونږ اخرنی شاعر چې دی نو هغه به هم راغواړو سمیع الله ګران صاحب هم راغلی دی هغې ته په خیر راغلی وایو ما خو ورته سټیج نه